اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم نن زمونږ د CCNA 35 نمبر لیکچر دی. په دې لیکچر کې موږ د وین پروتوکولز چې کوم HDLC دی او PPP دی دغه په اړه کې پیژنو. نو راځو موږ مخکې د دې نه کوم سلایډ کې کتلې زموږ سره ډیډیکیټډ لاین یا پوینټ ټو پوینټ لاین چې ستوي یا لیز لاین ستوي دغه نه پیکټ سویچینګ سرکټ سویچینګ او داسې نور زموږ سره براډ بینډ او داسې علاوه نور ټیکنالوژیز دي. نو دا زموږ سره په اولی نمبر باندې راځي ډیډیکیټډ لاین. په ډیډیکیټډ لاین باندې زموږ سره دوه پروتوکولز چې کوم دي هغه استعمالېدای شي، یو د HDLC وای یو د PPP وای. فرست چې کوم دی زموږ سره HDLC د سره لپاره سټینډ دی. HDLC سټینډ دی د های لیول ډیټا لینک کنټرول پروتوکول لپاره. نو های لیول ډیټا لینک کنټرول چې کوم دی دا زموږ سره یو ټرانسمیشن پروتوکول دی. د سره لپاره یوز کیږي په لیر 2 باندې یوز کیږي، ډیټا لینک لیر باندې یوز کیږي. د OSI ماډل پس وو لیرو کې د سره لپاره د ډیټا کمیونیکیشن لپاره. HDLC د OSI ماډل په ډیټا لینک لیر باندې کار کوي. د سره لپاره استعمالیږي چې په وین کله کمیونیکیشن کیږي، ډیټا انکپسولیټ کیږي. پیکټ ستاسو چې کله د نتورک لیر نه راکته شي په دې کې انکپسولیټ شي، په دې کې پټ شي، مطلب دا په دې کې هاید شي او د دې په ذریعہ باندې دا ټریولینګ کوي خپل ډیسټینیشن ته. چې کله په وین باندې ډیسټینیشن سیټ ته ورسېل ته بیا راوټر نه بیا سپیسیفیک سویچ ته، د سویچ نه بیا کمپیوټر ته لکه ریسیو شي. په دې الریډي موږ مخکې نه خبره کړې ده. نو زموږ سره HDLC چې کوم دی دا سیسکو پروپرایټری پروتوکول دی. په دې کې څه مطلب دی چې په دې کې اتنټیکیشن نشته دی، کمپریشن پکې نشته دی، انکریپشن ایرر کریکشن چې کوم دی هغه پکې نشته دی او انکریپشن وغیرہ په دې کې هم نشته دی. دا ډیفالت پروتوکول دی د سیسکو په ډیوایسز باندې. سیسکو کم سیریل لینکس دی، په دې سیریل لینکس باندې اتوماتیکلی دا چې کوم دی دا بای ډیفالت امپلیمنټ دی، دا ته منګه لري کولای شو. دا دوه پروتوکول زموږ سره په پوینټ ټو پوینټ لینک باندې په ډیډیکیټډ لاینز باندې چې زموږ سره HDLC او PPP بای ډیفالت په دې سیسکو ډیوایسز باندې HDLC پروتوکول چې کوم دی دا شی دی دا په دې باندې امپلیمنټ دی. او بیا زموږ سره بل چې کوم راځي نو هغه PPP دی. سیسکو PPP چې کوم دی اوپن سټانډرډ دی، دغه مخکې خبره کوو. خو فرست خبره کوو د HDLC زموږ سره های لیول ډیټا لینک لیر کنټرول پروتوکول دی. های لیول ډیټا لینک کنټرول پروتوکول لکه د سره لپاره پکاري کې په وای ډي چې کله کمیونیکیشن کیږي نو د وین انکپسولیشن پروتوکول دی. او مسله په دې کې څه ده چې اتنټیکیشن نه سپورټ کوي، کمپریشن نه سپورټ کوي او ایرر کریکشن وغیرہ چې کوم دی هغه نه سپورټ کوي. ډیفالت پروتوکول دی. بل راځو موږ د PPP خبره کوو. نو PPP چې کوم دی زموږ سره پوینټ ټو پوینټ پروتوکول دی او دا په پوینټ ټو پوینټ لینکس باندې پکاري کې ډیټا لینک لیر باندې یوز کیږي او سټانډرډ پروتوکول دی. مطلب دا سټانډرډ کمیونیکیشن د لپاره پکاري کې د هر ډیوایس باندې کار کوي. اوپن سټانډرډ دی، مطلب دا چې د هر کمپنۍ ډیوایس چې کوم دی هغه سپورټ کوي. تیوري تاسو ولې کې د ځان سره او آسان دي سبق شته نو. مین کار د پوینټ ټو پوینټ پروتوکول څخه کار دی د موږ ته اتنټیکیشن راکوي، ټرانسمیشن انکریپشن راکوي، کمپریشن کوي او د نه علاوه چې کوم د نور زیات فیچرز راکوي. مخکې به وسوایو چې کم فیچرز نور راکوي. نو د کمپیوټر په نتورکینګ په دنیا کې چې کله پوینټ ټو پوینټ لینک کې زموږ سره لکه دوه ډیوایسز موږ ډایرکټلی کنیکټ کوو لکه څنګه چې دا دي. نو د دې ترمنځ چې په وین باندې کله موږ د دې کمیونیکیشن کوو د سره پروتوکولز په ذریعہ باندې کې هغه پروتوکول زموږ سره HDLC دی، PPP دی. نو PPP پروتوکول موږ له سکار کوي دا موږ ته اتنټیکیشن راکوي، ټرانسمیشن انکریپشن کوي او کمپریشن کوي. او دا چې کوم دی دا الریډي ما وی چې دا کم ځای کې یوز کیږي چې دوه ډیوایس کله موږ ډایرکټلی کنیکټ کوو پای کې دریم څه انوالو نه وي. عموما دا پروتوکولز چې کوم دی دا ISP سایډ ته یوز کیږي. لکه دا زمونږ دلته راوټر دی، دا ISP سایډ نه به هم زموږ سره یو راوټر وي. نو هغه راوټر به موږ ګورو چې په هغې باندې HDLC امپلیمنټ دی نو موږ بلته HDLC ساتو، که PPP امپلیمنټ دی نو موږ بلته PPP ساتو. که زموږ سره مس میچ نو کمیونیکیشن بنېږي، یو سایډ ته HDLC بل سایډ ته PPP کمیونیکیشن به زمونږ نه کېږي. مخکې هم دا خبره ما وکړه. PPP چې کوم دی دا په هر ځای کې یوز کیږي، لکه د سیریل کیبلو دپاره، ټلیفون لاین دپاره او ټرنک لاینز دپاره، سیلولر فونز دپاره، د هر څه دپاره چې کوم دی ریډیو لینکس دپاره یا فایبر اپټیک دپاره یوز کیږي. او عموما دا سروس پرووایډر چې کوم دی ISP والا یوز کوي. د څه دپاره چې د کسټمر کم موډیمز دي، ډایل اپ موډیمز دي کنه، چې کله ته DSL کنیکټ کوي نو دی بس ډایل اپ د خپل ISP سره چې کوم دی ډایلینګ کوي. چې کله هغه ډایل شي بیا هغه یوزر نیم پاسورډ چې کله یوزر نیم پاسورډ ویریفای شي د هغې نه پس چې کوم دی ته کنیکټیویټي راشي او تا چې کوم دی اتورایز او تا اتنټیکیټ کړي ستا ډیټا چې کوم ده هغه ISP والا ته روانه شي او ته د هغې
هغه سره کمیونیکیشن کوي دغه په ذریعہ باندې تاسو انټرنیټ فیسیلیټي تاسو ته پرووایډ شي. نو دا هر څه د څه په ذریعہ باندې کیږي د پی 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 په ذریعہ باندې کیږي پوینټ ټو پوینټ پروتوکول په ذریعہ باندې کیږي. بیا د دې پوینټ ټو پوینټ پروتوکول زموږ سره لکه مختلف اقسام دي هغه دوه په مختلفو کې چې کوم دي زموږ سره د ډي اس ال لپاره چې کوم یوز کیږي هغه د پوینټ ټو پوینټ پروتوکول اور ایترنیټ وای او بل زموږ سره پوینټ ټو پوینټ پروتوکول اور ای ټی ام مخکې د اسینکرونس ټرانسمیشن موډ د زموږ سره یو ټیکنالوژي وا زړه او دا چې کوم د نن سبا لګ نه یوز کیږي خو دا پی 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 او ای چې کوم د نو د یوز کیږي. نو یو زموږ سره دا قسم دی یوه دا قسم دی او دا موستلی کامنلی چې کوم دی انټرنیټ سرویس پرووایډر یوز کوي سره لپاره چې د ډیجیټل سبسکرایبر لینس چې کوم دی ډي اس ال کنیکشنز چې کوم دی دا غوته د انټرنیټ سرویس پرووایډ کولو لپاره چې کوم سرویسز دی یوز کوي نو دا پی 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 یوز کوي او دا چې کوم د کسټمر ته د ډي اس ال د فیسیلیټي میلاویږي نو د څه په ذریعہ باندې میلاویږي د دې پی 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 په ذریعہ باندې میلاویږي چې دا موږ له اتنټیکیشن هم راکوي دا موږ له کمپریشن هم کوي دا موږ ته ډیټا انکریپشن هم کوي. ګوره ډي اس ال چې زموږ سره فاست دی نو هغه کیسه چل کیږي زموږ د موډم چې کوم موږ کوم ډیټا لیږو دا کمپریس کوي الویز چې ډیټا زموږ سره کمپریس شي نو دا ډیره فاست ټرانسمیټ کیږي او ډیره زیات چې کوم د ډیسټینیشن ته سند کیږي نو دا څه په ذریعہ کیږي پی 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 په ذریعہ باندې کیږي. پی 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 چې کوم دی د دې سب دوه لیرز دي یو ته ال سی پی وای یو ته ان سی پی وای د تیوري ځان سره ولیکئ. پی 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 سیشن اسټابلیشمنٹ پیس چې کوم دی فرست ال سی پی لینک کنټرول پروتوکول سره کار کوي. لینک کنټرول پروتوکول چې کوم دی لینک اسټابلیشمنٹ پیس کې چل کیږي دا میډیا چیک کوي کمپریشن چیک کوي او ایرر کریکشن چیک کوي. دا غینه پس چې کله بیا سیکنډ پیج زموږ سره راشي نو هغه ته اتنټیکیشن پیج وي په دې کې یوزر نیم او پاسورډ چې کوم دی هغه چیک کیږي چیپ چیک کیږي او پیپ چیک کیږي. دا زموږ سره یو دوه الګوریدمز دي یو دوه ټیکنیک دي یو دوه پروتوکولز دي چې د دې په ذریعہ باندې موږ څه چل کوو اتنټیکیشن چې کوم دی او کله موږ د یوزر نیم پاسورډ لیږو په وین باندې یا موږ خپل یوزر نیم پاسورډ اتنټیکیټ کوو د آی اس پی نه یا د هر ډیسټینیشن ډیوایس نه نو هغه د دې دوه پروتوکول په ذریعہ باندې کیږي یو ته چیپ وي یو ته پیپ وي دا اتنټیکیشن لپاره دا پروتوکول یوز کیږي. نو په دې پیس کې زموږ سره څه شی وکړيږي په دې پیس کې زموږ سره دا چیک کیږي چیپ چیک کیږي پیپ چیک کیږي چیپ او پیپ په ذریعہ باندې موږ یوزر نیم پاسورډ لیږو ډیسټینیشن ډیوایس ته هغه اتنټیکیټ کوي. نو چې کله دا ال سی پی کې دا کار وشي فرست پیس کې څه چل وشي میډیا چیک شي کمپریشن وګوري چې ایررز وغیرہ خو نشته دي میډیا صحیح ده هر څه برابر دي دا غینه پس چې کوم دی یوزر نیم پاسورډ وګوري یوزر نیم پاسورډ لکه اتنټیکیټ شي هغه ویلیډي هغه اتورایز نو هغه کنیکټ شي دا غینه پس چې کله د دې کنیکټیویټي وشي موږ د خپل موډم یا موبایل کله کنیکټ کوو نو موږ کله پاسورډ ورکو پاسورډ چې کله کنیکټ کیږي بیا دا غینه پس ورته وي اوپټن آی پی ایډریسز آی پی ایډریس چې کوم دی نو ورته بیا اساین کیږي. نو ان سی پی بیا څه کوي نیټورک کنټرول پروتوکول چې کوم دا آی پی ایډریس اساینمنت کوي آی پی سکیم چې کوم ډیفینیشن دی هغه کې ډیټا ټرانسمیشن چې کوم دی دا غي بیا دا سچل کې د نیټورک کنټرولینګ کوي. نو آی پی ایډریس اساینمنت او آی پی سکیم ډیفینیشن چې کوم دی دا کم پکې فیس کوي کم پروتوکول پکې کم سب لیئر پکې کوي دا پکې بیا ان سی پی کوي. بیا دا غینه پس موږ دا دوه خبرې وکړې چې زموږ سره یو پی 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 پروتوکول چې کوم دی پیپ او چیپ شي دی پاسورډ اتنټیکیشن پروتوکول او چیلنج هند شیک اتنټیکیشن پروتوکول دا څه شي دي د دوه پروتوکول اتنټیکیشن لپاره یوز کیږي. د پی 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 سیشنز چې کله د سورس نه ډیسټینیشن ته یا د خپل سرور سره یا د بل راوټر سره کله اتنټیکیشن کوي نو د اتنټیکیشن لپاره د دوه پروتوکول یوز کیږي د دې په ذریعہ باندې دی یوزر پاسورډ چې کوم دی د اتنټیکیټ کیږي. عموما دا زموږ سره په وی پی انز کې استعمالېږي هر ځای کې استعمالېږي هر ځای کې چې خبره د اتنټیکیشن رااله نو هغه زموږ سره د پی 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 په ذریعہ باندې کېدای شي او د دې دوه پروتوکول په ذریعہ باندې هغه کېدای شي. او دا چې کوم دی نو دا زموږ سره څه شي دی پیپ څه شي دی پیپ سټانډرډ لاګین پروسیجر مطلب دا چې موږ یو ریموټ سیستم ته لاګین کیږو یا موږ خپل یوزر نیم پاسورډ چیک کوو دا غي لپاره څه شي دی پیپ یوز کیږي. خو په پیپ کې دا مسله چې دی کې وای انکریپشن نه سپورټ کوي ام ډي 5 هیشینګ وغیرہ چې کوم دی هغه دا نه سپورټ کوي. خو بل خبره ده د کومنګ دا د ایډیشنل سکیورټي لپاره په دې کې سکیورټي رام ول خو بیا په دې کې دا مسله ده چې دی باندې اٹیکس کېدای شي او دی باندې چې کوم دی هغه پاسورډ گیسینګ چې کوم ټیکنیک دی هغه لکه اپلای کېدای شي دا پاسورډ چې کله موږ د پیپ په ذریعہ باندې لیږو دا هیک کېدای شي. چیپ د دې سره چې کله موږ کمپیر کوو ډیر سترونګ دی چیپ چې کله زموږ کمیونیکیشن کوي نو هغه د ډیټا سند کولو دا یا د یوزر پاسورډ د سند کولو نه مخکې یو هیش ویلیو جوړ کی یو سټرینګ جوړ کی هغه سټرینګ چې کوم دی هغه دیو د یو بل سره شیر کی چې هغه سټرینګ هغه ویلیو د یو بل سره میچ نو دا غنه پس چې کوم دی یوزر نیم پاسورډ ایکسچینج شي او دا ام ډي 5 هیشینګ چې کوم دی هغه سپورټ کوي او ډیر سترونګ اتنټیکیشن دی دا تیوري الریډي ما ویلی دا. نو د پیپ سره چې کله موږ کمپیر کو چیپ ډیر زیات زمونږه سکیور پروتوکول لې.
ها دا مونږ راشو کوي نو پیپ چیپ څنګه کار کوي پی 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 اتنټیکیشن کې چې کله پیپ یوز کیږي نو دا څه شی دی 2 وے هینډ شیکینګ کوي او چیپ 3 وے هینډ شیکینګ کوي په 2 وے هینډ شیکینګ کې څه چل کیږي دا ډیوایس چې کوم دی خپل یوزر نیم پاسورډ ته ولېږي دا چې کله وګوري دا ایکسپټ کوي ریجیکټ کوي کله دا یوزر نیم پاسورډ ویلیډ نو دا به ایکسپټ کوي که ویلیډ نه نو دا به ریجیکټ کوي خو په چیپ کې څنګه کیږي په چیپ کې اوله چې کله دا ډیوایس د خپل یوزر نیم پاسورډ لګي نو دا ډیوایس د دې نه مخکې چې کوم دی څه چلو کی یو چیلنج جوړ کی یو هیش ویلو جوړ کی هغه هیش ویلو چې کوم دا هغه یو بل سره ایکسچینج کی او دې ته وایي چې دا هیش ویلو دا په دې هیش ویلو کې خپل یوزر نیم پاسورډ ته ورورته چې کله دا ورورته دا بیرته چیک نو دا وګوري چې اکچوال ماته چې کوم ډیوایس سره کوم کمیونیکیشن کول غوښته او دا غینه کوم یوزر نیم پاسورډ ما اغستل نو هغه هم هغه ډیوایس ریپلای راکړه قبل راکړه قبل چا ورته ورکړی یا دا هیش چینج شوی نو دی اتنټیکیشن چې کوم دی هغه نه کیږي نو دا ډیر سترونګ دی دا چې چلوږي فرست چې کله دی یوزر نیم پاسورډ شیر کوي دا غینه مخکې چې چلو شي یو بل سره چیلنج شیر کی یو هیش شیر کی یو پاسورډ شیر کی یو ویلو شیر کی دا غو ویلو نه پس چې کوم دی دا د یوزر نیم پاسورډ ورګي دا د یوزر نیم پاسورډ ورګي نو چې کله هغه ویلیډي اتورایز نو یو بل سره اتنټیکیشن اتنټیکیټ کې بل کمیونیکیشن چې کوم دی هغه سٹارټ شي بیا وین کنیکشن ټیکنالوژي زموږ سره دی لیز لاین بیسک ټلیفون په ذریعہ هم کنیکټ کېدای شو ISDN دی X25 PTM فریم ریلی DSL میټرو ایترنیټ لیز لاین چې کوم دا چارج بای ډیسټنس هم کیپیسټی هم کېدای شي چې څومره سپیډ تغواړي او څومره لري نو هغه پورې منګه لري په دې باندې خبره کړې دا چې کله چارج کوي دا چې څومره لري عمره بسانه پیسې زیاتې علي او د دې دومره دا سپیډ دی پرمننت فکسډ کیپیسټی دا بیسک ټلیفون لاین چې کوم دی ډیسټنس او ټایم هم مخکې به دا استعمالي د ډایل اپ موډم کې کوم چرته دی قرانټ برینټ د وخت خبرې دي چې کله به کنیکټ شي څومره ټایم بتانه ټیزو کوه هغه پورې باندې ته چارج کول د غیر کم سپیډ کم او ډایل اپ او سلو کنیکشن او ISDN هم زموږ سره د ډیسټنس لپاره څومره لري او ټایم باندې بادام کې دویم دومره سپیډ او ډایل اپ سلو کنیکشن او X25 والیوم لکه ډیټا اوس چې منګه کتا سو ګوري دا زونګ والا یا ټیلینار والا تاسو سره سپیسیفیک 1 GB ډیټا درکې دا 1 GB ډیټا چې خدمت چې تاسو نت بیا کار نه کوي خو د دې بس سپیډ څه شو 48 Kbps او سویچ فکس کیپیسټی دا مطلب دا چې یو فکس کنیکشن به د درکړو یو سپیسیفیک دغه او سویچ چې کوم دی پیکټ سویچینګ سرکټ سویچینګ باندې ان شاء الله موږ مخکې خبره کوو ATM څه شی دی کیپیسټی باندې دغه کوو دا ATM چې کوم دی اتوماتیک ټیلر ماشین نه دی لکه کوم چې دا عام موږ په بینکونو کې نو دا یو ټیکنالوژي ده جست لایک د دې فریم ریلی کتا سونو اوریدل یا MPLS اوریدل دغه ټیکنالوژي ده او د دې چې کوم کیپیسټی وا هغه بس شی وا چې کله به دې کنیکشن ته یوز کوو نو دی یو دغه درکو لکه لینک سپیډ به درکو چې 100 Mbps لاین لکه ته غواړې دغه ته کیپیسټی وای او د دې دومره سپیډ او پرمننت ویریبل کیپیسټی مطلب دا چې اپ ډاون کېدو باز زیاتېدو هم کمېدو هم فریم ریلی هم دغه سیو د دې دغه 45 MB او پرمننت ویریبل کیپیسټی او DSL کله منګینو منثلی سبسکرپشن یې د 3 Mbps پورې د خو په سٹارټ کې دا ډېر زوړ دغه انفارمیشن دی نن سبا غو د ډېر زیات سپیډ دی او الویز دا چې کم دی منګه شیر بینډ وث خبره کړې شیر میډیم باندې دا کار کوي یو کنیکشن ټول خلک یوز کوي خا میټرو ایترنیټ زموږ سره منثلی سبسکرپشن دی اپ ټو 500 Mbps دا زموږ سره لیټیسټ ټیکنالوژي ده او د 500 Mbps نه ډیر زیات سپیډ راغلی دی مخکې به ان شاء الله موږ ډیسکس کوو میټرو ایترنیټ باندې ټاپک زموږ پاتې دی او دا به لیمیټډ جیوګرافیک ایریا کې چې کوم دی په الحال یوز کیږي او فیوچر کې به لګا دا ایکسټینډ کیږي لګا دی فیوچر کې ټول روان چې موږ وین کمیونیکیشن ټول د ایترنیټ پروتوکول په ذریعہ باندې وکړو ایترنیټ زموږ سره ډیر زیات فیسیلیټي د سپیډ راکوي کته سو ګوري 1 Gbps زموږ سره لوکل ایریا کې سپیډ دی 10 Gbps ته او دا غینه علاوه چې کوم دی نو زموږ سره 40 Gbps ته 100 Gbps مالي دي او ریدلی دي دلته ما کتلې دي او 1 ټیرابایټ پورې هم سپیډ په ایترنیټ کې راغلی دی چې دومره سپیډ موږ ته لکه دغه په ذریعہ باندې میلاوي دی شي د ایترنیټ ټیکنالوژي په ذریعہ باندې نو بیا دا نور چې کوم ټیکنالوژي دي نو د مخامخ خلک دلته سویچ کیږي د ایترنیټ ته راځي به دا فیوچر کې امپلیمنٹ کیږي دا زموږ سره وین کنیکشن ټیکنالوژیز دي چې نن سبا د DSL ډیر یوز کیږي او میټرو ایترنیټ باندې خبر روانه ده MPLS باندې خبر روانه ده فریم ریلی مخ کې یوز کېدو وسم کېده چې په ځینو ځایونو کې یوز کیږي خو دا نور DSL او کم میټرو ایترنیټ ډیر زیات یوز کیږي ها بیا زموږ سره سینکرونس ورسز اسینکرونس کمیونیکیشن نو د سینکرونس ډیټا ترانسفر کې څنګه کېږي سینډر اینڈ ریسیور یوز د سیم کلاک سیګنل او سپورټ های ډیټا ترانسفر ریټ چې کوم دی بل چې کوم دی د کې کلاک سیګنل لکه په کاری کې څنګه چې موږ دا خپل د کم یو ډیوایس بل ډیوایس یو DC یو DT لکه دا راوټر د موږ چې کوم کمیونیکیشن کوو عموما موږ دا یوز کوو کارپوریټ نتورک چې کوم دی سینکرونس ډیټا ترانسفر کوم دغه دی دا یوز کوي
په دې کې زموږ سره یو ماسټر یو سلیو مطلب یو چې ډي سي یو ډي ټي ډي سي دا سلیکټ کوي چې ته ماته په دومره کلاک سیګنل چې کوم دی ته ماته ډیټا رالیږه په دومره باندې بیا زه مخکې بیا فارورډ کوم نو دا کلاک سینکرونایزیشن چې کله څوک کوي هغې ته څه شی ویلی شي ماسټر ویلی شي څوک چې ډي ټي ډیوایس هغې ته سلیو ویلی شي ایس سینکرونس کې دا شی دی چې ایس سینکرونس کې کلاک سیګنل وغیره نه وي خو په دې کې چې کله سینډر ډیټا لیږي ریسیور ته نو دا د ډیټا د ریسیوینګ د مخکې چې کوم دی سینکرونایزیشن یو سیګنل ورپاس کړي چې زه ډیټا تا ته در سینډ کوم او د هغې نه پس چې کوم دی کلاک سیګنل وغیره پکې نه سلوور ډیټا ټرانسفر ریټ دی پکې خو عموما موږ چې کوم یوز کوو نو دا یوز کوو او دا چې کوم دا اسینکرونس ډیټا ټرانسفر زوړ دغه دی زړه ټیکنالوژي ده نن سبا ټوټل چې کوم دی عموما په دې باندې کمیونیکیشن کېږي ښه بیا زموږ سره د دې کنیکټیوټي ټربل شوټینګ راځي چې کله موږ شو آی پی انټرفیس بریف کمانډ ورکو نو هلته زموږ سره کنیکشن ښیي سیریل از اپ لاین پروټوکول از اپ کنیکټیوټي از فاین داسې انفارمیشن راځي زه به تاسو اوس پریکټیکل وښیم خو دا تیوري د ځان سره ولېږئ دا تاسو اوس پریکټیکل مخکې وینئ نو بیا به ډېر ښه پوه شئ چې هر کله زموږ سره سیریل از اپ لاین پروټوکول از اپ نو مطلب دا چې کنیکټیوټي کې څه ایشو نشته دی کنیکټیوټي صحیح ده خو که زموږ سره چېرته سیریل از ډاون او لاین پروټوکول از ډاون نو مطلب دا دی چې ریموټ ډیوایس ټرن آف دی چې کم راوټر ستا سره یو دلته لګېدلی دی یو دلته لګېدلی دی نو راوټر ای چې کوم دی دا به آن خو راوټر بي چې کوم انټرفیس دی هغه به آف وي ځکه موږ د سیریل ډاون لاین پروټوکول ډاون ښایو یا ریموټ پورټ چې کوم دی هغه شټ ډاون سټیټ کې دی ریموټ ډیوایس شټ ډاون دی یا ریموټ ډیوایس آن دی خو د هغې کم پورټ چې دی او زموږ د ډیوایس سره کمیونیکیشن کې هغه شټ ډاون کې دی او یا د انټرفیس چې په ریموټ ډیوایس دی نو هغه لکه غواړي چې موږ هغه کنفیګر کړو او یا کنیکټیوټي پرابلم کېدی شي دا مسلې کېدی شي ټربل شوټینګ به تاسو داسې کوئ چې اول دا مسله کېدی شي که نه دای که نه دای او د هغې نه پس دای بیا که زموږ سره سیریل ایډمنسټریټیو ډاون لاین پروټوکول چې کوم دی ډاون نو مطلب دا چې لوکل پورټ په ډیوایس باندې څه شی دی هغه شټ ډاون دی یا په دې باندې نو شټ ډاون کمانډ چې کوم دی هغه نه دی اپلای شوی هغه ورکول غواړي که سیریل از اپ او لاین پروټوکول ډاون مطلب دا چې لاین پروټوکول زموږ سره د سیریل او لاین پروټوکول سیریل چې کوم دی فزیکل کمیونیکیشن د فزیکل لیر دی او لاین پروټوکول چې کوم دی دا زموږ سره د ډیټا لینک لیر کمیونیکیشن ښیي نو که فزیکلی ډاون او ډیټا لینک لیر به الریډي ډاون خو که فزیکل ان او ډیټا لینک ډاون نو بیا څه مسله ده څه مسله کېدی چې فزیکلی اپ او لاین ډاون انکپسولیشن مس میچ دی کلاک ریټ پې نشته دی یا د هغې نه بعد چې کوم دی که موږ پی پی پي یوز کوو نو بیا زموږ سره اتھنټیکیشن چې کوم دی هغه څه شی دی هغه مس میچ دی مطلب څه انکپسولیشن یو سیټ ته پی پی پي دی بل سیټ ته ایچ ډي ایل سی دی یو سیټ ته مې یو شانتي پاسورډ ورکړی بل شانتي بل پاسورډ ورکړی دی یا که لیب انوایرمنټ دی کلاک ریټ مې په ډي سی سایډ نه دی ورکړی ډي ټي سایډ باندې کلاک ریټ چې کوم دی هغه نه ډیټیکټ کېږي نو راځو موږ اوس د دې نه یو لیب کوو چې موږ ایچ ډي ایل سی څنګه کنفیګر کوو بای ډیفالټ هغه کنفیګر ما ته به څه پته لګېږي زما کوم وین کنیکشن دی په وین باندې زما سره کوم دوه ډیوایسز دي نو دا زما سره په ایچ ډي ایل سی باندې کار کوي پی پی پي باندې کار کوي که په فریم ریلی باندې کار کوي او دغه به وګورو بای ډیفالټ په دې باندې ایچ ډي ایل سی د ایچ ډي ایل سی نه بیا موږ څه شي ته واړو بیا به موږ انشاءالله پی پی پي ته واړو نو راځئ چې موږ پریکټیکل د دې یو لیب وکړو یو لیب یې جوړ کړو نو باقي موږ د دې پی پی پي کنفیګریشن هم وکړو او د ایچ ډي ایل سی خو الریډي شی خو موږ به هغه تاسو ته صرف وښایو چې ایچ ډي ایل سی کنفیګریشن موږ ته په یو راوټر کې څنګه ښکاري نو راځئ چې موږ پریکټیکل دی اوس یو لیب جوړ نو موږ به راشو دلته به موږ یو دوه ډیوایسز راوالو چې 26 راوټرې دي یو به دا شي یو به دا شي R1 R2 او دا به موږ داسې کنیکټ کړو بیسیک لیب جوړولي ډېر زیات موږ په دې CCNA کې جوړ کړي دي هماغه سیم طریقه ده او څه پکې شته نه نمبر 2 کو زه به داسې وکړم چې زه به دا لیب جوړ کړم ځکه چې دا ریکارډینګ زموږ ډېر غټ ټایم والي دا ویډیو به زه پاس کړم لیب به جوړ کړم آی بي کنفیګریشن به وکړم نور به هېڅ هم نه کوم بیا به زه راځم او زه به تاسو ته وین انکپسولیشن پروټوکول وښیم چې په سیریل زموږ سره کم پروټوکول دی بیا پی پی پي کنفیګریشن موږ څنګه کوو خو دا ما فزیکل کیبلینګ وکړو اوس به راشم دا راوټر دی دا په دې انټرفیس باندې به د دې نیټورک نه آی پي ورکړم فاصله 0/0 باندې 1 آی پي د دې نه ورکړم 2 بدله ورکړو داسې 10 نه به 1 دلته 2 دلته د دې نیټورک نه 1 دلته 2 دلته الریډي زوړ لیب دی او ډېر کار هم پکې کړی دی دومره څه زیات پکې نشته نو را به شو کنفیګریشن به درته وکړو دا سایډ زموږ سره ډي سی دی او دا سایډ زموږ سره ډي ټي دی ځکه چې زه کله دا کلاک نشان چې په کوم کیبل دی دا راوالم په کوم ځای کلیک کوم دغه زما سره ډي سی شي نور ډي ټي شي او ریل انوایرمنټ کې چې کوم دی خو موږ ډي سی ډي ټي کیبل بیا زموږ سره یو میل یو فیمیل هغه الریډي موږ مخکې په دې باندې خبره کړې ده او په کټسر انوایرمنټ کې چې کوم دی زموږ سره څه شی دی
دا کیبل چې کوم دی نو دا مونږ راولو کم کانی چې کلاک دی چې په کوم سایډ باندې کلاک راتلو کړي سی دی کلاک سیګنل ولته کلاک ریټ ولته ورکاو کلاک سیګنل هغه سایډ ډیسایډ کوي او ډی ټی چې کوم دی باغ باندې کلاک نه نو ریل انوایرنمنت کې چې تاسو کله هغه سیریل کیبل لاولې کوم باندې راوټر یا تاسو کله کنیکټیویټي کوي نو باقي زموږ سره دوه سایډ یو فیمیل سایډ یو میل سایډ فیمیل سایډ ډی سی او میل سایډ کې چې کوم پینونه هغه डी टी राजू मंगल दे कॉन्फ़िगरेशन का आई पी आने बेस इनको इनेबल कॉन्फ टी होस्ट नेम इधे R1 इंटरफेस 500/0 192 6801 255 नो शट डाउन एग्जैक्ट को इंटरफेस सीरियल 0/0 आईपी एड्रेस दे 10.0.0.1 255.0.0.0 और क्लॉक रेट बोवर को 64,000 नो शट डाउन बेको एग्जिट बशो राशु वस मंगा दल तो गोरा दा जम सरा दा सेट खोस आन दे खुदा सेट द दे राउटर मंगा नो शट डाउन खुदा आप शो खुदा डाउन दे नंग तो बस पता लगी कदा से कनेक्टिविटी इशू इन शो आईपी इंटरफेस ब्रीफ कमांड जे जवर कमा नो गोरे जमा सरा सीरियल जी कम दे दा सी शेदे तमंग मैनुअली दा जम सरा डाउन दे आओ प्रोटोकॉल डाउन दे हाँ नो का एडमिनिस्ट्रेटिवली डाउन एडमिनिस्ट्रेटिवली ऑलरेडी मंगे दा पोर्ट शट डाउन सेट के दे और का डाउन नो डेस्टिनेशन सेट वसरा से दे आगा शट डाउन दे कमंग वसरा शो दे के जमु सरा R1 के दा हालत दी और दा R2 मंगा दा इंटरफेस सुगुरु नो दल दा जमु सरा एडमिनिस्ट्रेटिवली शट डाउन है दा इंटरफेस दा R2 कम यो दे सीरियल 0/1 बानी दा कनेक्ट दे हाँ नोरा बशो और दल ता मंग कमांड दा वर्कू नो एनेबल कॉन्फिग होस्ट नेम R2 और दागेना बाद से कम दे बराशु एग्जिट इंटरफेस शो आईपी इंटरफेस ब्रीफ नो गोरे जम सरा सीरियल 0/1 जे कम दे एडमिनिस्ट्रेटिव डाउन दे जेदा सो पूरे अब शेवे नहीं दा हालातों की बजम सरा से शेदा या इंटरफेस बा अलग से डाउन स्टेट की नोरा बजुदल तमाम का बेसिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया बदा जम सरा अपशी कॉन्फी इंटरफेस 500/0 एड्रेस 172 no shutdown exit interface serial 0/1 पे एड्रेस 10.0.0.2 255 और नो शटडाउन है कमान वज बजाऊं सरसी शेशी शो आईपी इंटरफेस ब्रीफ कमा नो गोरे दा जमु सरसी शे दा वस ऑन शो और दा स्टिल वस ऑन शो आईपी इंटरफेस ब्रीफ नो गोरे जमु सरा अप ये सेट तरह जो माह के जम सरा डाउन दा बस हम आप ही शो आईपी इंटरफेस ब्रीफ जम कम्युनिकेशन वाज सही दे का स्टेटस डाउन फिजिकल लेयर कम्युनिकेशन की प्रॉब्लम दे केबल मसला दे या नोर से इशू दा सिग्नल निश्ते दे और का ऑनलाइन प्रोटोकॉल डाउन प्रोटोकॉल मसला दा मिसमैच दे या दे जे गम मंगोस के खबर हो यो सेट द पीपीपी कमा यो सेट द या दा जम सरा प्रोटोकॉल डाउन शी او کو چې دا فزیکلی ډاون نو دا به خامخا ډاونی او که فزیکل اپ او پروتوکول ډاون نو بیا مطلب دا چې لیر ټو ایشو د پروتوکول مسله ده یا اتنټیکیشن میس میچ دی دغه څه منګه بده کی چې مخکمه خبره وکړه کلاک ریټ نشته دی کزه اوس کلاک ریټ لري کمرا شمه دلته کان یا زرا شمه وګورم چې زما سره ډی سی دی کډی ټی نو شو کنټرولرز سیریل 0/0 دا ماته د डी सी دی और क्लॉक रेट जे गम दे V35 केबल ले पे डीसी साइड दे क्लॉक रेट जे गम दे आगा दा दे कजवा सरा शमा कॉन्फिग इंटरफेस सीरियल 0/0 नो क्लॉक रेट का मनो मतलब दा नो क्लॉक रेट 64,000 दा नोस कम थरालमा सीरियल नो क्लॉक रेट एंटर कमा उनका जवस लाड़ शमा वाइप इंटरफेस ब्रीफ कमांड वर्गमा सीरियल स्टिल डाउन दे आप दे हाँ ओ ये इवेंट मंगरा शुदलदा शो आईप इंटरफेस ब्रीफ पे कटरे सर दे खावा से डाउन को उनका वसरा शो मंगदलता शो आईप इंटरफेस ब्रीफ او کومه وګور فزیکلی اپ دی خو لاین پروتوکول څه شی دی هغه ډاون دی پروتوکول ډاون دی مطلب دا چې زمونږ یا پروتوکول میس میچ دی او یا زمونږ کلاک ریټ نشته دی
نو موږ به راشو پروتوکول به وګورو چې زه ګورم په دې لاین به زما څه کم پروتوکول دی نو کمانډ ورکړه شو انټرفیس سیریل 0/0 نو که زه دلته راشم دا به داسې رابره کوي او دلته به پکې تاسو وګورئ چې سیریل 0/0 از اپ دی خو لاین پروتوکول یې ډاون دی مطلب دا چې څه وجه کېدی چې تاسو راشئ دلته د دې پروتوکول وګورئ چې وین پروتوکول زموږ سره په دې باندې کم یو دی نو که دلته موږ راشو انکیپسولیشن وینو نو په دې انکیپسولیشن کې دلته څه شی دی HDLC دی بل سایډ ته راشئ چې دلته PPP دی څه مسله ده نو بیا به راشئ شو IP انټرفیس نو شو انټرفیس سیریل 0/0 او دلته موږ وګورو انکیپسولیشن هم دلته HDLC دی بیا تاسو راشئ شو کنټرولر سیریل 0/1 دا زموږ سره DT دی کلاک ریټ چې کوم دی نه دی ډیټیکټ کړی هغه سایډ نه سټاپ دی نو موږ اوس کلاک ریټ ورکوو دا به زموږ سره ورته خپلو حالاتو کې راشي شو کانف ټي انټرفیس سیریل 0/0 کلاک ریټ چې کوم دی 64000 نو اوس به دا زموږ سره رایټ میموري وو دا به زموږ سره آن شي ښه شو IP انټرفیس بریف کمانډ ورکوو نو دلته زموږ سره اپ شو او دلته راشو دا هم زه رایټ میموري کوم دا بیسیک کنفیګریشن چې څه چل وشي رایټ میموري کو دا زموږ نه ختمېږي ځکه په دې باندې زموږ سلیبس پاتې دي نو چې بیا موږ کنفیګریشن بار بار نه کوو چې داسې موږ د IP او دلته یې ساین کوو ټایم زموږ نه اخلي خراب شو دلته موږ وکړه الریډي چې ما ته څه پته لګي چې زما سره په دې انټرفیس سیریل باندې کم انکیپسولیشن پروتوکول نه شو انټرفیس سیریل 0/0 هغه پروتوکول بخای هغه انټرفیس بخای چې به کم انټرفیس باندې تاسو کنیکټ یې نو کمانډ ورکړئ شو انټرفیس سیریل 0/0 نو دا ماته ډیر زیات انفارمیشن راکړي خو خبره به زموږ د څه شي دا انکیپسولیشن HDLC سره ده او دا چې موږ راشو دې سیټ ته وګورو نو دې سیټ ته هم د HDLC خای شو IP انټرفیس بریف وګورئ چې دا زموږ سره اپ دی او اپ دی سیریل کمیونیکیشن کیږي راشي پینګ کې د دې نه 10001 هغه سیټ پینګ کیږي دې سیټ هم راشي پینګ کوي راوټینګ موږ نه دی غړې پینګ 10002 راوټینګ په هغه لینک باندې نه پکار ډایرکټ پوینټ ټو پوینټ باندې نه پکار کوم زه غواړم چې د دې راوټر نه دا نتورک ایکسس کم یا د دې نتورک نه دا نتورک ایکسس کم نو هغه حالاتو کې دا بیا ډایرکټلی کنیکټډ نتورکس نه دي کې بیا موږ څه چل کوو په دې کې و موږ بیا راوټینګ کوو خبره ده چې موږ راوټینګ وګو او دا غینه پس لکه بهر سره او بیا موږ راځو انکیپسولیشن پروتوکول باندې موږ کار کوو نو څه ایررز باندې راځي بیا موږ ته سم مسالې نه راځي را به چې په سټیټیک راوټ وکم د سیټ نه کانف ټي IP راوټ 172.16.0.0 دا غي دا سبنیټ ماسک کی نو ډیټا به چل ورکې 10.0.0.2 والا ورکې او دا سیده دې سیټ نه راشي IP راوټ کوي کانف ټي IP راوټ هغه کوي 192.168.0.0 255 ډیټا په 10.0.0.1 لور کې اینډ بیگو رائټ میموري بیگو دا وانګه اینډ کو رائټ میموري بیگو رائټ میموري اورا بچی د کمپیوټر ته مې پیانې ساين کوي نو چې کمیونیکیشن بیا کیږي بیسیکلی اپ دی بیا وانګه دینه بعد وځو او PPP کنفیګریشن وکاو 60.01 خراب شي دلته ورکړي 172.16.0.2 72.16.0.1 کمیونیکیشن وکړي پینګ کوي 192.168.0.1 راوټر پینګ کیږي دا کمپیوټر پم پینګ کیږي ارپ ریزولوشن د پاره یو پیکټ مس کوي لکه سوار ورته وکړو ها کمیونیکیشن وشو دا سیده دې سره نم کیږي 16.0.1.2 ها کمیونیکیشن کیږي راځو مونږ بس دا پروتوکول چې کوم دی دا چینج کاو وین انکیپسولیشن پروتوکول چې کوم دی هغه چینج کاو کزرا شمه کمانډ ورکم کانف ټي راوټر نو انټرفیس سیریل 0/0 او انکیپسولیشن هغه نه پس تاسو هیلپ والی فریم ریلی ورکول غواړئ HDLC ورکول غواړئ PPP ورکول غواړئ دا زموږ سره پیګاټر سره ځکه ماته لیمیټډ خې نور چې دا زموږ سره وسریل ډیوایس ونو پکې چې څومره پروتوکول چې ټول به ماته خوې لکه MPLS وغیرہ خراب شو دلته مونږه انکیپسولیشن څه ور کما انکیپسولیشن به PPP وکم انټر مې کو د انکیپسولیشن زموږ سره چینج شو چې څنګه مې ورکول زموږ سره ډاون شو ولې مونږ ویلې چې انکیپسولیشن مس میچ کېده شو IP انټرفیس
شو آی پی انټرفیس بریف چې کله زموږ سره اپ ډاون خبره او یا کلاک ریډ نشته یا انکپسولیشن مس میچ دی یا اتنټیکیشن نشته اتنټیکیشن چې کوم دی دا غي مس میچ دی راشو دلته دې سیټ دا وګورئ دا هم زموږ سره څه شی ډاون شي شو آی پی انټرفیس بریف نو دلته دا زما سره څه چل وشو ډاون شو نو کوس منګ راشو دې سیټ ته هم انټرفیس سیریل 0/1 کما انکپسولیشن پی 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 کما نو زما سره وس اپ شو شو آی پی انټرفیس بریف کمانډ ورکوم نو دا زموږ سره وسه شو آن شو وس زه ګورم چې د انکپسولیشن زما سره څه شو انټرفیس سیریل 0/0 نه 0/1 دی R2 باندې او R1 باندې 0/0 دی نو دلته کې انکپسولیشن تر شو انکپسولیشن کې زموږ سره څه شي دی پی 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 دی څه شو پی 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 انکپسولیشن څه شي دی پی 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 دی او دلته زموږ سره ال سی پی اوپن دی او آی پی سی پی او سی ډي پی سی پی چې کوم دی دا زموږ سره څه شي دا اوپن دی چې کله زموږ سره انکپسولیشن مس میچ او یا د اتنټیکیشن کې سم مسالې نو دلته زموږ سره دا ال سی پی چې کوم دی لاین کنټرول پروتوکول زموږ سره کلوز چې اوپن نو دا صحیح دی چې کلوز دی کې بیا مسله ده ها نو را بشي دلته اوس پدې کې زموږ سره خدا پی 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 دوانه سیټ ترغه خو پدې کې څه دی س انکریپشن وغیرہ دغه په کې نشته س اتنټیکیشن وغیرہ نشته نو پدې کې چې موږ اتنټیکیشن راولو نو هغه کې موږ څه چل کوو موږ بدلتا س پاسورډ وغیرہ نور س کنفیګریشن دی نو هغه وکاو نو فرست چې کله موږ انکپسولیشن کو او موږ د دې انکپسولیشن ټایپ چینج کو پروتوکول چینج کو پی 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 ته نو په دې کې د یوزر نیم پاسورډ ضرورت دی د یوزر نیم پاسورډ مال سره راکې دا د سینې شي کې د زما د یو سایت په دوبۍ کې د یو سایت په پېښور کې د کنفیګریشن کوم چې پی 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 عموما کو دا آی اس پی سایت تکاو آی اس پی بیا په خپل کنفیګریشن کې بیا دا سیدل د کوم زمونږ د غي د راوټري هغه دلته د آی اس پی سایت د پی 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 کوي نو دا یوزر نیم پاسورډ چې کله موږ انټر کوو دا موږ له سو کرا کې دا موږ له آی اس پی راکې خپل د زموږ سره وس آی اس پی نشته نو زدل د سچل کوم چې د آی اس پی کنفیګریشن به هم کوم او نارمل به هم کوم زبر شم د دې بعد د سره کمیونیکیشن کوم د دې بعد د سره کمیونیکیشن کوم نو را بشو په R1 باندې په کنفیګریشن کو په R2 باندې په کنفیګریشن کو په R1 باندې به یوزر نیم جوړو ما نو دلته چې کوم اتنټیکیشن د دې ډیوایس کیږي نو پاګه به د یوزر نیم پاسورډ ور انټر کوم او دې ډیوایس باندې چې کوم اتنټیکیشن کیږي نو هغه به د یوزر نیم پاسورډ انټر کوم کنفیوژن دی ګوره چې کله زه د دې کمپیوټر نه د زموږ سره یو سرور کمپیوټر دی کمنګ راشو او دلته یو سرور کمپیوټر کیدو او دا سیده دی من کمیونیکیشن وکړو دا زمونږ چرته د ایم سی سی ته لاړو دا زموږ سره ډومین کنټرولر دی په ډومین کنټرولر باندې موږ یو یوزر جوړ کړی دی دغه یوزر لاګین موږ چرته د دې ځای نه لري خو چې دا کله اتنټیکیټ کیږي د ریکوست دلته راځي او دا سي دلته راسي شنو اتنټیکیشن دلته کیږي نو دا یوزر په کار دی زمونږ خامخا دلته جوړی کړي دلته جوړ نه اتنټیکیشن نشي کېدی هم دغه خبره ده چې د دې راوټر اتنټیکیشن په دې راوټر کې کیږي او د دې راوټر د یوزر نیم پاسورډ چې کوم دی دا بدل چک کیږي نو چې کله زه د دې راوټر کې د دې راوټر د پر یوزر نیم جوړونو خامخا موږ په کار دی چې دا یوزر دلته پروتي او دا بیا اتنټیکیټ شي مطلب دا چې د R1 د پاره به د R2 یوزر جوړو R2 د پاره به د R1 یوزر جوړو څنګه به جوړو راشي ویني د دې کې موږ اپوزیټ کار کوو کانفټي خو په دې کې یو خبره تاسو یاد ساتئ چې یوزر نیم عموما به زموږ سره څه شي هوست نیم باندې ساتئ R1 زموږ سره دا هوست نیم دی R2 زموږ سره هغه هوست نیم دی دا خو موږ په دې لیب انوایرنمنت کې کوم نور د یوزر نیم پاسورډ موږ ته آی اس پی والا راکړي کچرته زموږ په انوایرنمنت کې د پی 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 کنفیګریشن نو دلته بازار شمه په R1 باندې بس چلوګما په R1 کې موږ یو یوزر جوړ کوم یوزر چې موږ جوړو څه شی به جوړو کمانډ ورکو یوزر نیم څه شی جوړو ما R2 جوړو ما د لپاره پاسورډ څه شي د پاسورډ کمانډ ورکول شم سیکریټ ورکول شم خو خبره ده چې تاسو د سیکریټ سره پاسورډ کوي 1 2 3 پاسورډ سیم ساتي یوزر نیم چې کوم ده هغه موږ یونیک ساتو بیا راشي دا بس چلو کوي دې سیټ ته هم یوزر نیم جوړ کوي اپوزیټ په R1 باندې د R2 د لپاره جوړ کو په R2 باندې د R1 د لپاره جوړ کما ها کنفیګریشن بدل د موږ څنګه کو یوزر نیم R1 او سیکریټ چې کوم دی د دې بس شي 1 2 3 دا پاسورډ سیم ساتي چې مسالې تاسو ته ناراضي خو دا پاسورډ سیم ساتي خو دغه ساتي دا کمپلیکس پاسورډ ساتي چې څوک نشي دغه کولای خدای نه پس وس راشي وس دا موږ اپلای کو نو دا یوزر د دې چې کوم اتنټیکیشن دی چې کله دا ریکوست لګي نو الته په R1 باندې بداو ګوري دا زما یوزر نیم پاسورډ کا R2 والا لکه وس موږ ایزی اون کو داسي لکه د موږ R2 یوزر د دې د جوړ کو لکه زموږ سره
یو راوټر دی دغه R1 نوم دی دلته موږ یو یوزر جوړ کو آ کې R2 دی نو اوس چې کله دا R2 دته د اتنټیکیشن د پاره ریکویسټ وکي زما د یوزر نیم پاسورډ ته چیک کړي د یوزر نیم پاسورډ شته کنه نو په کار د په خپل لوکل ډیټابیس کې ګورنه دلته په کار د د R1 په ډیټابیس کې د R2 انفارمیشن د R2 یوزر دلته په R1 کې او د R1 یوزر دلته په R2 کې نو دا ځکه موږ لري اپوزیټ هوست نیم په ځای باندې کوم دی موږ د یوزر جوړو دا چې څنګه هوست نیم د R1 هغه یوزر دلته جوړو او په R1 کې د R2 د لپاره یوزر جوړو کنفیوز کېږئ مو سمپل خبرې دي نو را بشئ او دلته بس دا موږ اپلای کوو نو چې اپلای کوو بس چل کوو دلته به راشو انټرفیس سیریل 0/0 ته او کمانډ بس شي ورکو کمانډ به ورته ورکو PPP پیپ او دا غینه پس چې کوم دی سنت یوزر نیم چې کوم دی هغه څه شی دی زموږ سره R2 دی R1 دی R1 دی او دا غینه پس چې کوم دی پاسورډ به څه شي پاسورډ به 1 2 3 او څه شی دی PPP authentication او دا غینه پس چې کوم دی PPP authentication کوا د پیپ د لپاره ګورئ اوس ګورئ زموږ سره شو IP انټرفیس بریف کمانډ ورکما نو دا بیا زموږ سره ډاون شو ولې دلته زموږ سره سم مسله دلته زموږ سره مسله ده اتنټیکیشن را لکه زو سره شمه ان کما شو IP انټرفیس بریف کمانډ ورکما نو یو سیټ زموږ سره پاسورډ غواړي او بل سیټ پاسورډ نشه شو انټرفیس سیریل 0/1 ورکما نو دلته موږ LCP خبره مخکې وکړه چې اوس کمیونیکیشن زموږ نه کېږي اتنټیکیشن مس میج نو زموږ سره داسې شی دی کلوز حالاتو کې دی نو را بشئ دلته به هم زه وسوه کما کانف ټي او کانف ټي چې کله زه ورکما نو دلته ورته یو کمانډ ورکم انټرفیس سیریل 0/1 او کمانډ به ورته دلته ورکو مونږه انکپسولیشن PPP خو الریډي دی کنه نو تاسو چلو کې انکپسولیشن PPP ورکئ الریډي نه مخکې نه دی بیا دا غینه پس چې کوم دی PPP پیپ سنت یوزر نیم کوما او د دې کې څه شی دی R2 دی او پاسورډ به څه شي 1 2 3 دلته به تاسو نه کنفیوز کړئ اور دلته زه وګورم کنه خبره خو ما دا وکړه چې وس دلته زمونږ R2 کلا یوزر نیم پاسورډ لیږي پوهیږئ او دلته بیا تاسو ورکئ PPP اتنټیکیشن پیپ ورکئ ها ګورئ که R1 وس انفارمیشن لیږي انور R1 ورته څه شي R2 چې کله انفارمیشن لیږي نو دا ورته وي PPP په ذریعہ باندې د پیپ اتنټیکیشن په ذریعہ باندې خپل یوزر نیم پاسورډ درلېږم یوزر نیم زما د پاسورډ دا نو په کار د چې دا یوزر نیم پاسورډ د R2 په ډیټابیس کې نو علاوه دا هغه الته وګورئ چې دا یوزر نیم د دې پاسورډ شته کې نشته دی نو کدا سي د دې سره په R1 کې د R2 د لپاره یوزر نیم نو دی به دا اتنټیکیټ کولای نشي بیا به زمونږ مسلې راتلې دا سي د R1 د سایډ نه خپل یوزر نیم پاسورډ لګي خو د په ډیټابیس کې په کار د چې د دې د یوزر دلته په R2 کې خامخای نو علاوه دا اتنټیکیټ کی کنه وی نو بیا به دا نه اتنټیکیټ کیږي بل خبره باندې تاسو لګلا چک پکې سوچ په وکای شو IP انټرفیس بریف نو وز دا لاین پروتوکول ان دی نو مونږ راتلې شو دغه کته شو چې شو انټرفیس سیریل 0/0 نو ګورئ زموږ سره بیا LCP چې کوم دی هغه اوپن دی ها دا IPCP چې کوم دی د انټرنیټ پروتوکول لپاره کنټرول پروتوکول دی او دا سیسکو ډیسکوري پروتوکول کنټرول پروتوکول لپاره دی چې په دې باندې CDP ټریفیک به هم ځي او نارمل د IP ټریفیک به هم ځي خبر ایڈوانس دی CCNP کې به انشاءالله کېږي بیا فیوچر کې نور مخکې که تاسو ISP سایټ ته ځئ نو دا ډېر ډسکس کېږي دا موږ د پیپ اتنټیکیشن وکړو چې کله موږ رالو او تاسو دا سټیپس ولیکل که نه دا د اتنټیکیشن د څه دپاره وشو دا اتنټیکیشن د پیپ د لپاره وشو که اوس زمونږ ISP هغه ISP موږ ته د پیپ په ذریعه باندې د چیپ یوزر نیم پاسورډ لګوي د هغې دپاره بیا کنفیګریشن معمولي غونته کې چینج دی پیپ کې څه مسله ده اتنټیکیشن پکې لکه په کلیر ټیکسټ کې چې کوم دی یوزر نیم پاسورډ ځي MD5 هیشینګ وغیره چې کوم دی د هغې سپورټ نه کوي او نور پکې لکه زیات فیچر نشته په چیپ کې زموږ سره ډېر زیات فیچر ځي نو موږ به راشو دلته موږ اوس کانف ټي او انټرفیس سیریل 0/0 دلته به ورته کمانډ تاسو څه ورکوئ نو PPP پیپ او سنت یوزر نیم چې کوم دی بس سنت یوزر نیم دغه ورته ورکوئ او نو PPP اتنټیکیشن پیپ دغه ورته ورکوئ نو PPP اتنټیکیشن بس دا کمانډ ورته ورکوئ چې دا تیری مو شي نو که زه راشم شو انټرفیس سیریل 0/1
مونږ راشو خدا زه کم دا کې لګیم نه 0/0 نه ګنه مونږ خو R1 کې R1 کې 0/0 باندې پکار دی شو انټرفیس سیریل 0/1 0/0 نو په دې کې پکار دی چې دا LCP کنیکشن الریډي اسټابلیش شونه په دویم پیر باندې داسې چل کوي اتنټیکیشن نه کوي کله موږ سره وز دا دغه وي چیپ نو په چیپ کې چې کله زموږ سره داسې چینجز وشي نو هغه بیا ری اتنټیکیټ کوي نو دا څو پورې سٹارټ شوی نه نو هغه د کنیکشن د اسټابلیش دی PPP کې دا مسله ده PPP کې نو په پیپ کې او چیپ کې چې کوم دا هغه کې چې کنیکشن اخو دی خوشي سم د سره شي په کې نو هغه ری اتنټیکیشن د لپاره بیا هغه د غلیږي دا ریکوست لیږي نو دا سی بارا شو دې سیټ ته مونږ لري کو انټرفیس کې الریډي نو کمانډ وو ته ورکړئ نو PPP pep send username او نو PPP authentication تاسې دا ختم شو شو انټرفیس سیریل 0/0 R2 دی 0/1 نو دلته موږ سره دا آن دی زه به ریلوډ کما او چینجز نه سٹور کوما دا کنیکشن زموږ سره کلوز شي او دا کم کنفیګریشن دا ډیفالت حالاتو ته لاړ شي ریلوډ او موږ به بیا د پیپ د لپاره کنفیګریشن وکړو دا هغه چینجز ماته وایي کم چې ما لیټ کړي دي وروسته کړي دي فاست فارورډ بیګو او را به شو انیبل شو IP راوټ او شو IP انټرفیس بریف IP یعنی هر څه اساین دي خو صرف پکې څه شی دی پیپ چیپ هر څه لري کړه راځو د چیپ کنفیګریشن کوو نو د چیپ د کنفیګریشن لپاره موږ څه چل کوو یوزر نیم و جوړی کو او دا غي د لپاره معمولی غونته کې لک کنفیګریشن دی چې هغه وو په R1 باندې برا شو په R1 باندې به کمانډ څه ورکم کانفټي یوزر نیم جوړولې نو یوزر نیم به تور کې څه شي اپوزیټ طریقه ده د R1 د لپاره به R2 جوړ کړي د R2 په ډیټابیس کې به R1 جوړ کړي د R1 راوټر په ډیټابیس کې به د R2 د لپاره یوزر نیم جوړ کړي او د R2 په ډیټابیس کې به د R1 راوټر د لپاره یوزر جوړ کړي نو را به شو د موږ یوزر نیم R2 شو او سیکرټ به د دې شي 1 2 3 شي دا غینه پس برا شي د R2 په ډیټا راوټر کې به دا ستا سو یو دغه باندې هم کولای شي زلته مکمل راشم د کنفیګریشن ګوره کومه او کمانډ ورته څه ورکوم انټرفیس سیریل 0/0 او انکپسولیشن PPP او PPP اتنټیکیشن چې کوم دی چیپ بدلته سند یوزر نیم پاسورډ خبرې نشته دا په خپل باندې یوزر نیم پاسورډ ارڅ چې کوم دی هغه د په خپل باندې کې صرف دغه کمانډ دی دا به ورکی او دې سیټ ته براشي نو کومنګ انیبل کو شو انټرفیس سیریل 0/1 دغه څه شی دی HDLC دی ګورئ HDLC دی نو دا بیا موږ ته اپ ډاون خې تاسو ګورئ او دغه وکي نو دلته د R2 پر راوټینګ ټیبل R2 پر ډیټابیس کې موږ څه چلو کو یوزر نیم به جوړ کو د R1 د لپاره او سیکرټ به شي 1 2 3 conft یوزر نیم R1 او پاسورډ چې کوم دی پاسورډ هم ورکول شي تاسو سیکرټ هم ورکول شي ښه زه راځم سیکرټ ورکوم سیکرټ څه شو 1 2 3 او انټرفیس سیریل چا به کوېسچن وکړو وای R1 چې منګه سیکرټ کیدو بل سیټ ته پاسورډ کیدو دا به کار کوي کبه نه کوي چاونه کو زما ځین لدارغه او دا به ان شاء الله کوي کار به کوي سیکرټ او پاسورډ سره دغه نشته او کبه هم نه کوو دوه خبره ده چې دوه سیټ ته پاسورډ ساتي یا سیکرټ ساتي او خبره به کیدا چې تاسو سیکرټ ساتي پاسورډ چې کوم دی انکریپټډ فارمیټ کې نه سٹور کیږي په رننګ کنفیګریشن فایل کې یا په سٹارټ اپ کنفیګریشن فایل کې او سیکرټ چې کوم دغه انکریپټډ کې سٹور کیږي نو کله چې دا پاسورډ خبر را د سیکرټ او د نارمل پاسورډ نو بیا تاسو کوی سیکرټ سیټ چې کوم دغه چوز کوی ها کمانډ وته څه شي ورکو انټرفیس سیریل 0/1 او انکپسولیشن PPP او PPP اتنټیکیشن چیپ دغه شو او بس بیا راشي ویریفای گئی شو IP انټرفیس بریف اپ کانفټینا شو انټرفیس سیریل 0/1 نو کدل تاسو راشي LCP اوپن دی او دا زموږ سره شي دی PPP پروتوکول له او اوس چې کوم زموږ کمیونیکیشن کیږي نو دا په څه باندې کیږي په چیپ باندې کیږي کوم اتنټیکیشن دی د دې چې کوم
دغه یوز کوي بیهایند د سینز کوم میسیجز ایکسچینج کیږي د اتنټیکیشن لپاره نو دی اوس کوم پروتوکول یوز کوي د چیپ یوز کوي او مخکې څه شي کېدو پیپ یوز کېدو نو کمپیر ټو چیپ او پیپ نو د پیپ نه چیپ ډیر زیات انتهایی زیات سکیور دی او عموما آی اس پیز والا چې کم نن سبا د پی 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 پروتوکول یوز کوي او اتنټیکیشن کوي نو هغه چیپ یوز کوي نو دا زمونږ نننی لیکچر و د لیکچر کې مونږ د دې پی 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 خبره وکړو د دې نه پس د پی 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 زموږ سره دوه کنفیګریشن د یو بل نیکسټ لیکچر دی هغه به د پی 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 وایو او ملټی لینک پوینټ ټو پوینټ پروتوکول د دې کنفیګریشن وکړو دا پیج تاسو شي دی نو د دې نه موږ بیسیک لیب د پی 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 وکړو په کې موږ دا کنفیګریشن وکړو نو دا زموږ نه لیکچر اوس زده کړه هم دي کړي کنه می کړي دا لیکچر بار بار واورئ او زده وکړئ او که نور هم بیا څه ګرانو په یوټیوب باندې سرچ کوئ دعاګانو کې مې یاد ساتئ الله حافظ